په پاکستان کې هر کال شاوخوا زر خزي د بی اجازه مینی واده او یا جنسی اړیکو په تور د غیرت په نوم وژل کیږي. د پاکستان د تنویزی قانون پر رڼا کې د مقتول یا وژل شوی خزي نسب کولی سي چې خونبها واخلي، د قاتل سره روغه وکړي او هغه وبخي. خو په تیرو څو میاشتو کې څو داسې مشهورې پیښې وسوې چې په پاکستان کې عام خلک د دې قانون پر ضد راپورته شول. ماډله قندیل بلوچ خپل ورور د غیرت په نوم ووژله چې ګواکې پر فیسبوک کې شرمونکي عکسونه خپاره کړي وو. ورور د خپلې خور پر وژلو اقرار وکړ او ویل چې د غیرت په خاطر یې ووژله. خو د پاکستان په څیر په پیچلي او ویشلي پارلماني سیستم کې قانوني تعدیل آسان کار نه دی. د بلوچ، د یوې لور، د یوې ملګري وژل کېدو او سوځول کېدو ډیر مخالف فکرونه په دې موافق کړل چې د قتل څخه د غیرت تعریف باید لرې سي. نعیمه کشور د جمعیت علما اسلام فضل الرحمن د ګوند غړي ده. دموکراسي ده، هر څوک غواړي ځان ښه وښيي. موږ هم د کریډټ اخیستلو هڅه وکړه، دوی یعنی حکومت هم امتیاز د ځان بولي. په هر صورت موږ ټول د دې قانون پلوي او بالاخره مو دا کار وکړ. فرحت الله بابر هم د اپوزیسیون یعنی پیپلز پارټۍ غړی دی، خو د دې قانون په تعدیل کې د حکومت په پلوي هلې ځلې وکړې. اصلي کار د عامه ذهنیت موافقې وکړ. که هر ګوند د دې تعدیل مخالفت کړی وای، هغه خلکو ته رسوا کېده. هیڅ یو ګوند د دې د مخالفت کولو جواز نه درلود، نه یې قانوني جواز درلود، نه یې اخلاقي جواز درلود، نه یې منطقي استدلال درلود. خو د قندیل کلیواله مور وای چې لور یې د خدای ډالۍ وه چې دوی ته یې ورکړی وه. قندیل د خدای سوغات و. موږ د حکومت نه مننه کوو چې د غیرت په نوم د وژنو د مخنیوي لپاره دغه قانون جوړ کړ. د قندیل پلار وای چې لور یې د ښځو د حقونو په لاره کې قرباني سوه. دا د قندیل لپاره ستر ویاړ دی چې ژوندي د ښځو د حقوقو په لاره کې قربان شو. ډېرې لوڼې او خویندې ووژل شوې، خو هیچا د ښځو د خوندیتوب لپاره څه نه و کړي. دا کار قندیل وکړ. د اسلامي شرعي احکامو او د غیرت په نوم قاتلونو ته هرومرو د سزا ورکولو ترمنځ تفاهم په دې وشو چې که د مقتول کورنۍ قاتل وبخي، قانون به بیا هم قاتل ته 15 کاله د بند سزا ورکوي. د قندیل او نورو نجونو او ښځو خپلوان وایي چې قانون لږ ناوخته جوړ سو، خو دوی هیله من دي چې د زرګونو نورو قتلونو مخه به ونیسي. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنگتن.